كان كذا زمان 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 ديسكي ابرش شو هذا تشو له تو برش متى شو دا تو لا فرضي تو اس تخبل بيج انا مدسج دا داخل يوم شان رنغوني دي دا لا شهري ولد خبره ديكي ديكي بخا مخا يبي داخل زمان دي زه فارې یو دا بلای نو دې کې سارا کمپیوټر دا اوتوم دې کور دا ودرای زما برش برش دا نه دا برش چرته یو دې برش ورکا شاو نه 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 دې خو د دکان راوړل نه کا راشي کنه به برش روک شوې نه به برش روک کړې به برش روک کړې نه به روک شوې مبارک ګوره ګوره اوس دا مبارک برش پکار دې ول ډنګره دا یو برش خو نه دې لاس برش تا بایو برش ته په کوږي خوته یو به دلته خوته او خپل کوخ اے نظر هغه هغه ته پوس کړه اته د شپېله موږ نو سر په سپېره والے سپېره والے کړه خبر نه سره اډی نو مې خپل سره برش ولدی صحیح شو هغه جوړ شو چړې سکلو ما له وخت چې ستاسو په کې اوس خا برش هوا او ما نه وې خاطره وې خبر لره لې دې گزارلې دا هېرا لې ما دا خو ما تا نه ورا پیدا کو کر دا خو زور دی نه وی طرف له پاتې ښه کین نه دا نه دا نه مله خپل زور مله خپل زور به ای با قص قابل شي به زما قص خراب دی خراب نه زما زما دل ول یا زما برش ته زما زوینم زه ته ورګی نه نه هم دګی شو مله قرا قرا را تا خو هانت نه خپل خپل دی دا غریب خبر وکړه ګورا جانګیرا ته خبر او کزا تا یاواری برش کړه او یاواری پاږی کنه صحیح ده یاواری او بیا برش خراب شو په یاواری خو نه خرابې په یاواری بده ورکړه بیگم دغه ټراوزر کته ټراوزر گزارلې خپلې وړي خل د بارمانی کې مخوستیا نه گزار ته خدای دې گزارای ها د بل لین دی ا ساته زو خدای ها یاد دې دا بل لین دی دا بل لین دی دا وی یاد چې ګوره خبر واه ट्राउजर रावलोरा चिवी गोरे अरे देव संग दिस भाई खबर है दारा वाला दस गुजार आ देवाल न देले शमल का बिन सुनन रसी अल्लाह दाऊद न मत प्रेम नहीं सारे प्रेम नहीं सारे सब दे पलंग दबा पैसा ला वो के दबा प्रेशर ला वे दबा प्रेशर ता पैसा करते हुए स्कूजा करना चिवी बस गुजार है भाई برش گاڑی در سڑے پوکی امیر در کم برش گاڑی برش والا آپ لال جکے بسم اللہ مطلب مرا سے برش
برش ته وشه برش برات کی برش واخلا ګوره جانګیره تم نه پويګي کنه چې بیګا مونږ را ګوره شپه ودل تا کنه ته به شپه کې به تلې وې دا برش بدل ته خو دنه خو رنګیر و کنه ته دې دنه خو یریږي چې زما دا برش څنګه رنګ دی دا ګوره پرې کې بند کړو نه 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 غټ سره و او بلو رايو غټ سره نه نه تا ته دا ته کې او بلو رايو بلو روزانہ خیر کو تندرا دی دادو نہ کنا ورت بیٹھا دا منگا منگا رونا رونا پیسہ دا وہ کلا بیٹھ ٹول نہ راجی بیٹھ ٹول نہ راجی ہاں ٹول نہ راجی بہت کیدا کتنا راجی ہے بس من دور جوے ہاں دار تو پتہ دار نہیں دار خوشحالی ہو مو خوشحالی ہو مو خوشحالی غالب مو خوشحالی دا تے بات ہے کہ ٹاولم پروتی برش ہم نے تب پروتی ہاں کم دی کم دی یو برش شو لا بره د کشمیر د کاو مثلا جوړه اتاول کومه مړه اتیر قلم لیدل دوه دریک اقا واغه اپروچ لري دا نه غسه کړه به بوځ دا دریک کی نه نه ستاره پر وزال لا پروچ ستاره پر د شپیر پر ځان نه کبري د ورځ بره پر ځان لای او برش به دا غیر بر دا غیر دا هر څه ویلی بل من ها دا دا خبر ایمون یو برش دي ستاره ولا یار ایمون یو برش تک نور دښه تک پته را کوا ها خو له شیطان غا بنا تا پیسہ لا ودیو تو واچو ما کتا پیسہ لا او کرا درې زما پیسہ لی و هلا دا جانګیرا اجا ترا بشوارا او کرا بشوارا او تاسو واشه بشوارا او کې پیسہ لا او کې دوه درې وړه شابه ورشا جاگیر ته پچا جاگیر پچا تیتا پیسہ لا وکي پیسہ لا چې څه چل وکم دغه دوړ پیسہ لا وکي دغه دوړ پیسہ لا وکي نه نه بیا م چې داخلي چې ما به پیسہ لا وکي امره هم شاړا نه له کوم غیر دې گزار کو خبر راغی لا ته اوس تسې آی دا ته هو امي کنه اغه ټو کلی ته شمو ولا سا اغه نن لیګ ولا روزا د پوي روزا ماته په خدرونو کو یاره امام دغه غواغه زه نه یاره مې نه برش راوړو بس دې سره دا وکی دادا پر سزا هم شو دادا پر هر څه شو دادا پر بدی نه کوي دا خو یا بل پر ملي وکړه یاره د ججانو په پد کې سلام ته غي مار گئی مالک ته خپل را پیسې لور کو چې خپل پیسې پیسې راو کې پیسې راو کې درې درې کا ځه چې کوم ټونه سیوا پیسې لور کې انگریزانو چې دی مړی معاف کړی موبایل په سوري باندې باندې پریږه بس ماف شي سوري دا چې ګډام ته اړولې وخت دا چې ګډه په پیسې لکړي دا پیسې له مته په سر سره ما منځه ما منځوره دا سر سترګو نه منځوره صحیح شو باقي برش ورشه برش په بځای ورته برش ملي او شي
باندې چې پیسېلا ګورا وای وای انګريزان په سوري باندې مړی ما کوي کنه نو وس ایموشنل بلیک میل کلو نو سو کو سکوز سوري وکړه سوري انا دا څنګه سوري جوړي نه دا خو هغه د بل باندې ولا سوري صحیح دا سوري وکړه تاسو ا پرشر لاس کې ورته نه وای انا پرشر والا پرشر انا لا بس پرشر والا پرشر والا پرشر والا لاس کې سوری وکړه سوری وکړه سوری دسی غوګونی نه غوګونی سوری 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 دا بیکار ګورډ پاکستان تړی اې ا دې کې پړیا چون جس کور ما دې تو مې ودی تړیو مېل تړیس دا دې کو سو پړیا چون ما او هغه به ال د کیو وتړو ا خدا بیکار اې دې تا بس شی مړه لګې دې شی نه لري دا ګورډ برو کریوان کې چې دا بل د کیو کورس ګورډ مو دا هغه څه خالي دي برو لکه چې ګانګرا څه ګوډ موډ نشته تار مار یالا دور لا غلي کنه دونا ګوډ پر کې سوري کې چې راګه دا صدا هلاند ګانګرا ستا پرول جو کې اوس قدم روک شو کنه بیا دې خیر نشته بیا دې نه پری دي دا قرهاله بوته کوم نه پلاس پلاس دې کې کوم ایشو سه خبرو کار دیو کو ګور دی له وځه غټو اور کو کنه دا هو الله کې را لدی ته هغه کی چې پاتې او د چاړه راوړو د چاړه راشه دا اوت په سی بربن ونه څه پکېره ها دا کور په پکېره ها دا زوړ کما ها دا پښلو په ځمته زوړل کما دورو کپ په ټنګ رہیه جنگیرا دا او دلته اوس خو دا ګیزه وکړه دا یا دا که دا خشيري برو درته صحیح ولا دا د بیگ دماز ها نو به دا هغه پسې وتره دی سیخ پسې دې پسې کنه دا ها دا تل وتره ما خو چې لاندې مراره سي چې به په مولې شي وای دا دې څه وتره کنه صحیح دی کنه صحیح دی او زبردار لاندې چې کچې لاندې وو تره سي کنه او صحیح دی برو دغه غټي چل ما ته خایدا سنگ ورکړي دا سره جوړه غټه ورک کړه دا به نه کړي وس وس بور چرنده غټه دا سنگ کی وس بور چرنده دا وسی ان چل مګیا کین دا مګیا او سبب کارو کو ان دې دې کو کړی نه به ودا سی کی نه دا دې کی سی دا مګیا دا ودا په ګو مېز ګرا کیر کی او دا ودا سی وبا هینې تی وس جوړې دو وس دې ان دې کو وس ورک زور ورک زور وس تی تی رو وسی یقینو کدا د غوې خپېری او تړې بس راځه ولا شان سيد وس وس دغه د زمنګ دغه نو وس دونه مخل کو دینه پای وس کو دینه بالم د زما بر شور کی ګنده مطلب دی چې دلته مرزای نو بس دغه دغه به مونږ به دغه والو بس دغه نه راځو خلک واه به به مونږ باندې راځو ګنده خلک بس پا د لک بشارو کی دا مونږ به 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 بشارو اس به بس په نو بل دا خبره ده نو دا او پوښتتا کی دا برش پیدا شو مثلا دا ټول خبره به وخت به مونږه دی خپل مینوال ته خو چې ربش مې لا موجود دی
او کورک شنه دی واره بیا زه خپل کورن ویډیو کوم ځان نور نسم ما برشا ته ورښوي تاسو وګورئ ها او بوخته خړی کله زی خړو ان شاء الله کدا برشا تاسو مخ کې میدل او ما برشا شه ورښوي یو نو برښونه ورکیږي نن مو غته او ان شاء الله امید ساتو چې نور کیږي نو او کورک شنه بیا بل تاسو خو خیر بیا ګیلا کو بیا نور نه څو عبد الله څنګه صحیح خبره ان شاء الله د بل ویډیو پر ما راکې زړه الله پامه.